هغه و افغان لوبغاړي چې په کرکټ کې له بندیزونو سره مخ شوی. د افغان کرکټ بورډ لخوا د کرکټ له پیل څخه تر دې دمه و افغان لوبغاړي د لوبېدو له بندیز سره مخ شوي دي. په دې لوبغاړو کې شهزاد محمدي په 2019 کال کې له بندیز سره مخ شو. په نوموړي تور و چې د کرکټ بورډ اصول یې مات کړي او په خپل سر یې پاکستان ته سفر کړی دی. په هغه په 2018 کال کې د مصنوعي قوت ورکولو درملو یا ډوپینګ کارولو تور هم و. ریاض حسن هم په 2020 کې د کرکټ بورډ لخوا د هند او سویلي افریقا په درې اړخیزه لوبلاړۍ کې د نظم د ماتولو په تور درې کاله له بندیز سره مخ شوی و. خو 2022 کې د هغه بندیز له 15 میاشتو وروسته د کرکټ بورډ لخوا پای ته ورسید. شفیق الله شفق بل هغه لوبغاړی دی چې 2020 کې د کرکټ بورډ له شپږ کلن بندیز سره مخ شو او لا یې بندیز پای ته نه دی رسیدلی. که څه هم شفق څو ځل وویل چې د کرکټ بورډ مخکنیو مشرانو هغه ته بندیز معاف کړی خو لا یې هم د بورډ اوسنیو چارواکو مسله نه ده حل کړې. آفتاب عالم په 2019 کال کې له یو کلن بندیز سره مخ شو خو له هغې راوروسته بیا کرکټ ته نه دی راستون شوی او د ملي لوبډلې لوبلاړیو کې د لوبډلې برخه شوی نه دی. په تازه اقدام کې افغان کرکټ بورډ اعلان کړی چې نوین الحق، مجیب الرحمن او فضل حق فاروقي له لوبو منع کړي دي. نوین الحق په خپل انسټاګرام لیکلي چې دروغ د اور په څیر خپریږي. نوموړي دا خبره ځکه لیکلی چې ښایي له کرکټ بورډ سره معاملې ته چمتو شوی وي څو بیرته قرارداد لاسلیک کړي. د ویکیپیډیا د ویبپاڼې د راپور له مخې د کرکټ په نړۍ کې تر دې دمه 12 لوبغاړي د خپلو کرکټ بورډونو او یا هم د کرکټ نړیوالې شورا لخوا بندیزونو سره مخ شوي چې و لوبغاړي پکې د افغانستان، 15 د پاکستان، 15 د هندوستان، 10 د سویلي افریقا، 15 د متحده عربیه اماراتو، 3 د بنگلادیش، یو لوبغاړی د سریلانکا، نیوزیلینډ، کینیا، انګلستان او ویسټ انډیز له هیوادونو څخه دي.